زما رقیب زما آشنا دواړه مې وپېژانده زما رقیب زما آشنا دواړه مې وپېژانده لکه چې درد او مسیحا دواړه مې وپېژانده دا د زنګ شوو بیړو شړنګ او شورېده د چا و دا د زنګ شوو بیړو شړنګ او شورېده د چا و یو نمسی بلې بابا دواړه مې وپېژانده او زما دا د زنګ شوو بیړو شړنګ او شورېده د چا و یو نمسی بلې بابا دواړه مې وپېژانده او زما د کور د کنډرماتې غلا خیر ښکاره شو زما د کور د کنډرماتې غلا خیر ښکاره شو یو مې واکمن بل مې ملا دواړه مې وپېژانده زما د کور د کنډرماتې غلا خیر ښکاره شو یو مې واکمن بل مې ملا دواړه مې وپېژانده د زلمو دپاره یو بل غزل نه یو درې شعره چې ملا به وشړو چې دین د پښتو نه وځي ملا به وشړو چې دین د پښتو نه وځي دا ګنګوسي د ملا نن د مدرسې نه خیږي او زما د خېټه پړسولې دوزخي قاتله زما د خېټه پړسولې دوزخي قاتله دغه نارې دي چې د هرې دیرې نه خیږي او ملګرو غوږ ونیسئ ښکاري چې پښتون خرڅیږي ملګرو غوږ ونیسئ ښکاري چې پښتون خرڅیږي نن ډېر چغار د دې واکمن د دروازې نه خیږي زما د کهربا په شان فکرونه چې مازغه راکاږي د کهربا په شان فکرونه چې مازغه راکېږي دا زولنۍ زلفې خو به زړه راکاږي او روزي لیندې باڼه ناوه کې څه بسته کمان دی وروزي لیندې باڼه ناوه کې څه بسته کمان دی خدایه چې بیا مړه وي لینده په کم مارغه راکاږي وروزي لیندې باڼه ناوه کې څه بسته کمان دی خدایه چې بیا مړه وي لینده په کم مارغه راکاږي نظر مې شست ستا په رخسار کې په تور خال اغستی نظر مې شست ستا په رخسار کې په تور خال اخستی ښکاري د زړه غوښې مې نورې په کارغه راکاږي او د دنداسې پوستکي اخلي او پرې خوله سره کوي د دنداسې پوستکي اخلي او پرې خوله سره کوي لکه چې بیا راته په باډ باندې چاړه راکاږي د دنداسې پوستکي اخلي او پرې خوله سره کوي لکه چې بیا راته په باډ باندې چاړه راکاږي او زما پښتو ته د فحاشې جامې نه اغوندي زما پښتو ته د فحاشې جامې نه اغوندي دا درنه ښه ده چې په خپو کې لوپټه راکاږي او د سخنور د تخیل حصار به څنګه لوړ شي د سخنور د تخیل حصار به څنګه لوړ شي که د اسناپ په اوزارو پسې خوله راکاږي د سخنور د تخیل حصار به څنګه لوړ شي که د اسناپ په اوزارو پسې خوله راکاږي او اساقه زړه دې د هغو سترګو په کور ننوت اساقه زړه دې د هغو سترګو په کور ننوت د پښتنو خو د عادت وي میلمانه راکاږي